سلامونه دلمر تلویزیون خواږو درنو خسته مینوالو یو ځل بیا زه حدیثه فیصله سو هر کله کوم خسته دیره ته نن دیره ډیر رنگینه دیره ده خسته دیره ده پزړه پورې دیره ده ولی دا دوستان تاسو خبر استه زه تاسو خبر کم د هنر د ډګر نه تکړه خسته سندرغاړی او د یو خسته کورنۍ څخه د هنر پیشه کورنۍ څخه دوستاس مرحوم رحیم بخش دغه د کورنۍ څخه دغه یو زوی هغه هم انیل بخش نومیږي چې نن په دیره کې را سره برخه اخیستې ده هر څه نه مخکې تاسو ته ښه راغلاست وایم ستړي مشئ په خیر راغلی دیرې ته شکر قربان زه هم په خپل نوبت خپل سلامونه تاسو ته او تاسو ټولو همکارانو ته د لمر ټولو همکارانو ته خپل سلامونه وړاندې کوم او د اختر مبارکي وایم ټولو افغانانو ته ټولو د هیواد مسلمانانو ته تا ته دې هم مبارک وي دغه کالم یو شی نه دي خبر برنامه خوخه ده شو دیر دیر زه دائم دغه پروگرام دیر مینوالیم خا خا دیر مینوالیم دیر شایسون ارمندان پکې راځي دیر دیر مینوالیم هم بس دا نو د احمد جان برکت ده نو حمید همیش کوشش کوي استاد فایز هم دسه ټول نوازنده ستړي مشي په خیر راغله کوي شي دغه ټول نوم مو اخلي چې خفه نشي او نذیر جان دی را سره تبلې را سره کار کوي بالکل او استاد فایز غو تاسو معلوم دی او احمد جان اجامت اجمل جان په کیبورډ دی اجمل جان دغه سه دولک او نور شان هغه دی مخته پراته دی کار کی او سمو بخش سمیم بخش هم په کیبورډ را سره کار کی هغه دی ماته کار لکه چورور دی دی ورور زوی دی دی ورور زوی وراره دی وراره می دی او ډیر ښه پختو و ماشا الله یار ولا بس گزاره کوم ډیر ښه ډیر ښه ښه په لومړی کې با تاسو خیو سندره واخلو بله او اغه مې د سندره وچې ټول خوخه شي او خوان ته واخلي ان شاء الله ما ساسو برنامه ته دا کورونا کورونا ماحول دی نو او خدای اول دا خو ټول مسلمانانو سلیری کی او ساسو برنامه ته شش سندرونه مور وړې دي ما څه کولې شي په دې برنامه کې په دوه جبو خبرې وکې ته لپاره هیڅ مشکل نشته بله بله دریو پښتو ستا خپل ځای د خپل ډیر دی دا بله بله چې په کومه جبه ډیر راحت وي ته کولې شي په ما غږ بوغه کیږي بس ان شاء الله راحت په دا غږ به راحت آفرین ډیر خوښ شو ځای په ساسو بیا فارسی و در سره خبره کوم مشکل نشته دوستانو زو د انیل بخش خسته سندره تا او دا سندره تاسو مورې منګ بهم تی وورو زه پویګم دا سندره ډیره خاصه تاسو په هم خوان واخلې مهرباني شیاخت
Zundir pasi kurda Leila pur kum bazar de Zundir pasi minmi da sadi dare pakar de Zundir pasi kurda Leila pur kum bazar de Zundir pasi kurda Leila pur kum bazar de Zundir pasi वो हो यारी
لاس خو در کوم کرونا حالات د خوده زنه تم چې افرین تشکر او سلام دی وی درته قربان سم تشکر هغه دې هیڅ کله یو اولاد د خپل پلار ځای نشینی ولې او نو خامخا شلو نو نس کې فرق کنه هم بسلا خو زه درته دومره وایم چې تشل پشل کې قربان سم بس ډیر د خو دا کا کړی وکنه کا کړی وسه دا روانه کا کړی دی ته روانه کا کړی دی ما پکښه هغه سرو کې دغه شان هم غت کی تا چې یو سخ خوندور سی دیکھ دے کنه چې څومره مصالې په کې اچا ما غونه خوان کوي دا خدای کې دوستانه خوش کړی زمنګ هم ډیر زیات خوښ شو قربان سم تشکر بس خوشاله اوسې ډیر زیات خوشاله اوسې دوستانو زوی اولنډ شانته د می ته د می نه بعد بل چیرته مزه موږ سره پاتې شي د انیل بخش خاصه سندر پاتې شیرون انتخابه بس دا ساسو د برنامه خاطر ما ډیر کوشش کړی چې ساسو برنامه دونه شایسته دي باج شیرون هم دغه شایسته کله چې ترې شنورم شایسته کی قربان سم
برنامه پر تاسو شایسته دي سترګې دې خسته دي الله دې آباد لره خوشاله اوسه دغه ناسته دې ډېر زکړه د استاد خپل پلار څخه دې کړو تر یوه د پوری زه چې موسیقي دګر تر عالم پلار جان مو یو څه کمزور سوی وو یعنی اری و نکړنو خو بیا زما نور مشران ورونه وو استاد سلیم بخش استاد حسین بخش شفیق بخش چې دې زما سره ډېر اچاله زر باندې ډېر زیاتو چې اگر درته وایم د شفیق بخش خخ ډېر کوشش در سره بیا استاد سلیم بخش خدای بخش او نور استاد حسین بخش تر اوسه پورې زما سره کومک کوي کوشش کوي څنګه د ډېر سندرې نه راوځي بازار ته الاته څه ده الاته مصروف ډېر مصروف هم نه مقصد سندره مو ډېر جوړ کړی دی بازار ته وتلې دي متاسفانه د ښه وطن نه دی راغلی ولی به درې شي کنه چینل خو تاسو ده قربان سم هر وخت دا چینل ته راغلی مشت ناز ور کړی دی زمو سره مرسته کړی دی ان شاء الله د دې بعد راځي ان شاء الله هر وخت راځه قربان شم او دلته دروازه ټکوا او ټکول د سمانا ده چې څوک شکه نشته چې کله سوګینو به نار غوند راځه صحیح ده ډیره د خپل ده بل کوم سندره دروړې دی ریته بل دا سه سندره دی چې د خلکو په زرو کې نغمه ما جوړ کړې وو د برقي جاپاني په خا جاپاني زمونږ د کندهار سیمه او هلمند سیمه خدا جاپاني ډېر خوان ما انتخاب وکي ما بیا جوړ کړي خلکو ټول هنرمندان کار کوي وسم د خلکو په زرو کې زی پیدا کړی دي ډېر او زه په هغه کې نن تاسو غزل وایم هغه نغمه هم وایم سمره خوان به وکي زو دوستانو دغه سندره یعنی البخش څخه او روم د سندر نه بعد د موسیقي من دولار شو وقفه ته د وقفه نه بعد هم به به چې ته مزه منګ سره پاتې شه مده لخره او نه مده مهرباني قربان شه زمون پکلی کی شای سمیل مرا غلی دی گل رنگ زیبا دی پزر کی زما دی ماشی نلی دلی دی گل رنگ زیبا دی پزر کی زما دی ماشی نلی دلی دی زمون پکلی کی شای سمیل مرا غلی دی گل رنگ زیبا دی پزر کی زما دی چشمانو کی خوندونا نازو کی دا شندو سرونا های نازو کی دا شندو سرونا آی تا سرگو اکسی ما پخ پلیز لکی ساتھ لی دی گلی رنگ زیبا دی Pazraki zmadi Hala machinin lidlidi Guli ranga zibadi Machinin lidlidi Sumuj makili da shay samil mara galidi Guli ranga zibadi Pazraki zmadi Hala machinin lidlidi Pazraki zmadi Machinin lidlidi Vai vai
دی مئی سو مخبل جانان بللی دی گل رنگ زیبا دی وزر کی زما دی حل ما چنن لی دلی دی وزر کی زما دی ما چنن لی دلی دی سمجھ وکلی تو شای سمیل مرا غلی دی گل رنگ زیبا دی وزر کی زما دی هم ستړي مشي دوستانو په خیر راغلی زمنګ ډیرې ته خسته ډیرې ته په ډیره کې انیل بخش سره درخته چې خسته سندرې ویلې دغه سندرې د سوچ ارغنده فاتح بوتلب او دغه سیمې غزل دي سب کنه دالی ته تله دالی تله مو ډیر الته د سکل دغه جاپانی غول په کیبورډ باندې کنه الته اوریجنل جاپانی غږې الته اوریجنل هم څه مقصد دا هغه ورځ چې ما دا اختراع کی دا نغمه ما جوړ کی دا ډیر مخته ولاړی دغه نغمه ول چا جوړ کړه دا نغمه ما جوړ کی هرات کو سندرغاړې وغوچ دا ما جوړ کړي خو نه اصل دا وګیره ته کنه اصل اول ما جوړ کی یغ دی یوټیوب کې ټول خلک شو اوس د خلکو پزرو کې ځای پیدا کړی دی په ټیک ټاک کې چلی جی پارشي کې هغه زما نغمه دی په کندهار کې د کوم سیمې خلک ستا سندره ډیره زیات اوري د کندهار خلک د ټولو سیمې زما سندره اوري هلمند ته زوم ها دورې ګریش ته زوم بولدک ته زوم دغه زه ټول ودونه تانی ولیدنو والله دغه سیدی بس د خدای او مهرباني دي زه کامیاب اوس یا قربان شم ته چې د خاصه سندره وای بس مونږ دم خوشاله ساتلو ځان سره بل کوم سندره دراولې بل سندره زما یو سندره د خلکو په زرو کې ځای پیدا کړی دي قلندری غزل دی جول لال هغه غزل غواړم چې کته سندره زما په زړه کې ځای پیدا کنه یو توفه درکو قربان شم انشاء الله اتمن ځای پیدا کی آماده آماده راځي دوستانو چې دې سندره ته ډیر زیات صفات او کو تاسو موره خوانت واخلې مهرباني دربار علی علاو دربار علی علاو حمله دې شبازي دې سخي مسخله دې Julie
خندهار هلمان سیدا خوزه د سبانه وو چیرته چې د دیری مینوال وی غوته دالی د دیری مینوال ارزه کیدی څنګه د قلندری سندرو سره ډیره زیاته مینا پیدا شو ولزه خو د قلندری سندرو سره او د صوفیانه کلام سره ډیر مینه لرم او هنرمند به چاره کم غزل وای ته هر قسم غزل ته جوړه برابرې ستاته تحفه درکو سیدا سیدا دا د سی تحفه درکو سیدا تحفه د ډیره کې مترو سپور تحفه چاته نه ورکړې یو بل د باندو څخه یو کس راغله او د کلیو د باندو خلکو هغه ته ما یو سات تحفه ورک سیدا تا د زده ګل تحفه درکو د دې ډیره له خوا ته تحفه داستا ما د فر دولی ډیر یو لوی تحفه دی بس دا قبول کا ډیر د خو تشکر ډیر د خو ال پکې د برکشا قربان شو همیش هم د سزلان دوسه لکدا سی څنګه آباد اوسه بل د سروډي ډیره تل خیر چې د نواخلو بل داسې او پخوانی لوګر غزل دی دا تاسو د خپل انیل بخش هم د سندر نه بعد به مستقیم منځو د میته مهرباني شکرانه غواړی
زلفانو گل دست غواری از ما سیخ دستین شکرانه غواری مست مست را سی خدا سر شکرانه غاری سی خدا سر شکرانه غاری به هم سری مشی دوستانو په خیر راغلی ډیرې سره یو ځای شوی خسته سندره وا په زړه پورې سندره وای چې مسته مسته راغله مسته مسته راغله او په مستۍ کې رانه زه غواړی او بیا څه وایي زما څخه د سر شکرانه ما څخه د سر شکرانه غواړي د سر شکرانه چې دته ورکړي نور څه پاتې شو ولاکه دغسې شاعري شعر ښه څه لیکلي دي چې څه لیکي هغو ښه لیکي هغو فکر کوي که نه چې کله په الهام راشي نو بیا هغه ټکي لیکي چې د ولس د خوښې ټکي اوس د سره وړي راته اوس زه نمایندګي کوم د خپل پلار مرحوم صدرین بخش مجبور یم چې ستاسو په برنامه کې ستاسو برنامه هر رقم مینهوال لري د غزلو مینهوال دي د مسو مینهوال دي د اتن مینهوال دي بالکل غواړم چې دغه یو غزل تاسو ته ووایم دا خو به ډېر خوند وکړي چې دغه یاد را تازه شي څنګه زه دغه سندره اورو دوستانو خوند ترې واخلئ بل چېرته مزې موږ سره وسئ یا موږ خبرې پاتې مهرباني سونه چې د تعریف کوم
کم ده رمان سم تشکر پس وانانو کې نا تاسو پزوانانو کې خ غګلری خ سندرغړی استای رخته چې زما هم ستا غګ ډیر زیات خوښ شو مهرباني سه نو چا کم تکلیف منګه وېستو تا وېستغه به ځای لانړه ان شاء الله سو بچی دی دی زما شکر پینځه دی پینځه او شکر یو واده د کړه کدو یو واده عمر د سومره ده عمر تقریبا پینځه دیش پینځه خو زه خیر سلوخ کلنې کې بل موکه چې سور دی بره کورګه څوک زما خبره وانه چې بدوی راته نه کې ټوکی مور سره کولې ان شاء الله خدای دې خوشاله قربان سم سات سره ټول خغه لري او تل پاتې غږ دې پاتې شه تشکر صحیح ده کنه تشکر هم د ستاره تازه اوسېږي دوستانو زیو د میت د مینه بعد موږ سره پاتې شي زمنګ د ډیره اخري سندره پاتې تاسو هم ته خوان واخلې به هم ستړي مشه دوستانو زمنګ د ډېری اخري شی به راو رسې د رخته چې ډېر خوږی تیر شوي ډېر خوند وکاو او نن دغه ډېر منګه ټوله ډالې کړي د خپل د قندار هغه سمورونو ته چې څوک د انیل بخش سندرې اوري ډېر خوند وکاو انیل بخش چې راغلی ډېرې ته او ډېر زمنګ ډېر رنگین وار رنگین تر شو تشکر اساسه او مینا محبت اخره کې س پیغام لري س ویل لري خپل ځوانانو ته خپل مینوالو ته چې څوک تا ډېر اوري هغه ته س پیغام لري بس د خدای سره د ټولو دوستانو سلامتی غواړم اول دا وایم چې دا مرض چې راغلی دی خدای د ټولو یوا د ټولو مسلمانانو سره سکی او په یوا کې وارامي او سول راسي چې به دغه س ډېر پر رقم ټول ځوانان دغه س خوشاله وي خوشاله اوسې آباد اوسې هر کله راشه دیری ترازه مشکل نسته ما پیدا کوا نور غند راز دیری تاسو یو جان مننه د لمر د تلویزیون د ټولو کارکونکو سره یو جان مننه چې ما ته واخره کی تاخ چې خپل دوستان خپل مینوال سره مننه تاسو ښه نوازنده ټولو نزیات مننه خوشاله اوسئ چې خلک مو خوشاله کړل خپل هنر باندې ډیره مننه دوستانو که چیرته غواړی تاسو موږ پیدا کئ زموږ د واتس اپ شمیره ده 0199159 پدیش میرا باندې تاسو ما پیدا کوله شیخ خپل ویډیوګان راولې گئی او دغه ویډیوګان منګه ګورو او ور او غنه با تاسو په ډیره کې کینو خپل غږ باندې خپل مینوال خوشاله کوي په ځان ډیر پام ساتي ځکه کورونا د کورونا جديونی سي خپل مشان باندې موږ لګ رحم وکي منګه چته بیرونو ګرځو نو منګه ځان سره د مرز راوړې شو زه منګه د طریق نه ټوله کورونه نيسي دا خده چاول ځان له خیره لګ کنټرول کو هغه نه بعد کورته هم چیرته راځو لاسونه په صابون باندې پریمینځو او نو خپل هغه کالی چې بیرون استعمالو هغه باید نه کور کې استعمال وکړو دا وای دی ونی دیره تر بلې دیرې پورې ما حدیث صافی ته اجازه راکې تاسو په لوی بخون کې خدای سپارم خوشاله او آباد او سوکاله اوسئ اوس چیرته مزه یم دغه سندره د انیل بخش سره اتنی سندره او د سندره نه بعد به زموږ استاد خدای پامان مهرباني غم ملنګ وا سے خجور کینا خشکول پغڑا ہو خیراتوں خبر شو جل کی وشیلی پتا باندھے مرازا پاگلا باندھے مرازا پاگلا باندھے بولا دم خبر شو جل کی وشیلی پتا باندھے مرازا پاگلا باندھے مرازا پاگلا باندھے تیرا مینا مکا اڑ کیا سشوی پتا باندھے زنوشنی پچھا باندھے Shabbat
خروخ ملی و نشینا برا زفاق لبانده زن وجلی بچه بانده حالی خروخ ملی و نشینا زن وجلی بچه بانده زن وجلی بچه بانده بریگ ده چی می نمی روز وشی با دنیا بانده برا زفاق لبانده مرازا فاغلا بانده دلالم خبر شو جلکی وشتا